هاي جيجاري ماستي هاي جيجاري جورو سيات مان بشي قربان شوم شو بقول لك نقول لك شو بقول لك يا وانا طالع دوز دار مالك رزا رزا بيرو رزا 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 مالك رزا بيرو رزا رزا دالي وانت شدك دالي دالي نمایشگاه ما جمال خودی خدای دا قاضی امان الله خان میکی دا قصر جو کرای دا من باید تاریخی جا نساتن او کو دا نمایشگاه دا شی چوک را دی تول دی جواندی وی او دا شی دوستانی بیخی جواندی وی من باید آینده نسل دی بارا دی آبادی ترقی نکار وقلو دی خود تولیدات را استفاده او کو وای لال بدش بیارا دلی یار نرنجا یعنی دی خود تولیدات را ګټه اخیستل هدا ټول افغانانو که ښځه وي که نر وي که زوړ وي که وړ وي که تاجک وي که ازبک زره د ټول افغانانو په ګټه کېږي څوک چې خارجي تولیدات اخلي غاړه دې بند وي خو دلته مسؤلیت بیا هم وزارت زراعت هغه وزارت مالی او تجارت کېږي چې خارجي شعبه باندې بندیز ولګوي تر څو افغانستان وداره شي د خپل تولیداتو نه استفاده وکړي ته دم ژوندی وي او ګړندی دې وي اباده دې وي مننه ملک مننه بس بله دې څه واغستل که نه چې بله دې څه واغستل ای وروره وای کومه خور کونډه شوې وه زوی ورته ویلي وه ادي راځي څومره وایي څومره مالته وشي ابادي ژوندی وي وروره د کوم معاش نه د کومو پیسو نه وروره موږ خپل اقتصاد هم ضعیفه ده خو بیا د خدای دوستان ژوندي لري څه شو لکه دا پاکټې را کړې ده خدای دې ژوندي لري څه ده بیا هم که غواړئ چې کورونه خپلې شي دغه رنګ نه دغه نه استفاده وکړئ د خپل رنګ نه روغ دی جوړ نه وي کامیاب نه وي د خپل تولیداتو دې رنګ نه استفاده وکړئ تر څو کورونه ښکلې شي مننه ملکه مننه ملک صاحب